حضرت ابو ايوب انصاري رضي الله تعالى عنه. حضرت ابو ايوب انصاري رضي الله تعالى عنه دي سرور کائنات صلى الله عليه وسلم دي بعثت دي ديار لسم قال دي ربيع الاول پمیاس کے لمکی معظمی سرا خدای پامانی وک مدینی منوریت مهاجر سو با قبا کی لچو رزی تم کی دو رستی چکل مدینی تا روان سو نو دیغ انصارو دلاری پدوارو خواهو کی دی استقبال شاندارا سپنا جور کریو دی اللہ اکبر جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شعارون ایور کول او دی اہلن سہلن او مرحبات نعروس رئی دی عقیدت او اخلاص پیرزو ینی وران دی کولی دی بامونو دی سرنا دی خوگی ترانی زمزما پورتا کی دلا چه طلع البدر علينا طلع البدر علينا من سنايات الوداع وجب الشكر علينا وجب الشكر علينا ما دعي الله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المتاعي دودا دي غرونو لچکونا پر من باندي دي چار لسم سپوگمي راو خطلا پر من باندي شکر واجب دا ترسو چه دي الله خواتا یو دائی باقی وی اے منگتا رات لن کیا تال زان سرداش حکم را ورده چه منل او اطاعتی پرز دا حل تا دی بنو نجار پو نم یو قبیلا دی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی پلار ماما گنی هم نشتوا کلا چی دی ہوئی محلی تا ورسی دی نوران جنو کیو پا دی شعر کی دی محبت جذبات سرگندولا نحن جار من بن النجار نحن جار من بن النجار يا حبذا محمدا من جار
کیو دا شعر ویلی نحن الجوار من بني النجار يا حضان محمد من جار من دي بني نجار قبلي نجوني محمد صلى الله عليه وسلم تمرا خقاونديدا رحمة للعالمين دي روحي لتنى تتيرو دوكي تمسكا شندو با افرمال بچيانو آيا تاسي لماسرا من لري اوهي پيوه غق جواب ورك هو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم او فرمائل زهم لتاس سرا من الرم بدي ترتيب هر قبلي لك بني بني بيازا بني ساعدا بني حارس او بني عدي طريرا سبان دا او غرم والولا دا هلك ولا تكاش كي رحمة للعالمين دي ويم المسي دي قبلي مشرانو لك عتبان بني مالك رضي الله عنه سعد بن عبادة رضي الله عنه عبد الله بن رواحة رضي الله تعالى عنه عباس بن عبادة رضي الله تعالى عنه خارجا خارجا بن زيد رضي الله عنه زياد بن لبيد رضي الله عنه فروها بن عمرو رضي الله تعالى عنه سعد بن ربيع رضي الله تعالى عنه صليت بن قيس رضي الله تعالى عنه منظر بن عمرو رضي الله تعالى عنه او اسيرا بن ابي خارجا رضي الله تعالى عنه هر يو دي مسابقي بدول عرض كاو يا رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن زان او مال دمون زان او مال ستا په خدمت کې دا زمون په قیرخانی ته تشریف راوړی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې پر قصوا نومی اوخه باندې سپورو د دوی له منځ نه تیریده په مسکا شونډو به یې همدا ځواب ورکاوه چې خلوا سبيلها خلوا سبيلها فأنها مأمورة داروخ لارا خشقي داد خداي لخوا مؤذفة دا يعني داروخ تبار زائك الزملي اما غبد رسول الله صلى الله عليه وسلم دمي او اقامت جايوي طول زلنا تدرزا هو چه اوس با ندچا دي اقبال
خال ستوری زلیگی چه ده هغه په دسترخوان باندی ده دوار جهانه سردار ملمسی اوغا ده خدای په حکم لارا دیو دوا پولیز کور مخیتا چنن حلتا دی مسجد نبوی لو دروازه دا او در ایدالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورسخ کز نسو آغا بیا روان اسولا اوان دلارا خو بیر تر آرو گرزی دلا او پلمرنی زائی کے سم لاستالا دادی چا کرو دادی حضرت خالد بن زید ابو ایوب انصاری کرو دا سعادت اللہ تعالی دتا پہ برخ کڑیو دا سعادت اللہ تعالی دتا پہ برخ کڑیو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہو دی خزرج قبیلی تا منصوب لنبوی حجرتنا یو در شکال مخ کی زیگی دلائی او لحجرتنا مخ کی دی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ دی دعوت او تبلیغ پا اثر پا اثر یا اسلام پا اثر پا اسلام مشرف سویو چه روسته بیا دی بیعت عقبه ثانیه پا وقت لرسول الله صلی الله علیه وسلم سر مخامخ لیدنا کتنا وسوا او دی اغا پلاسی دی سرخندن بیعت وکر ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ دو کوٹی درلو دی یوی پلاندینی او بلا پا پاسنی پورکی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حضور تی عرض وکا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسی پا پاسنی پل کی ووشی گئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل ما تب دی خلق تگ را تگوی زمال پارا لاندینی کوتا خا مناسب دا حضرت ابو ایوب انصاری دی پیغمبر دی غختن سرسم لاندینی کوتا وزگار اکڑا او پخپلے پو بالا خان